بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت معلما درجه بالله صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه زمان انتهاي درجه معزز علماء كرام وطلباء او ددي على قصر تعلق لرنكم مشران وكشران زمان استاذ سلل تراجه مكيدل او نن د دې اجتماع مقصد واضح دی چې دلته کې مختلف رنګونو والا مختلفو پیشو والا او مختلفو مزاجونو والا خلق دلته د دې یو چت لاندې نه موجود دي دا چا را جمع کړي دي دا صرف یو کلمې را جمع کړي دي چې لا اله الا الله محمد رسول الله زمونږ استاذو نن را جمع کېدل دهاغ عظیمی هستی پر نوم بادری چه کم هستی اللہ دننا سوال لسو کال مخ کی دنیا تا مبوس کلا و راوی لگلا حقا هستی دنیا کی انقلاب راوز دا دنیا نظام دهاغ هستی پر اتموس را بدل شو تاسو کن حق هستی مقام معلوم ورواری دا کم هستی پر نوم بادری چنن دا اجتماع را غنڈ را نو تاسو به تاریخ او راق وګورئ د نن نه څوارلس سوه کاله مخکې به لږ نظر وګرځوئ چې کله جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم دنیا ته تشریف نه راوړې د هغې خلکو سهالو او کله چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم دنیا ته تشریف راوړ د هغې نه وروسته د خلکو سهالو تاریخ او راق پرې خبره باندې ګواه دي چې کله نبی کریم صلی الله علیه وآله وسلم دنیا ته تشریف نه راوړې د هغې خلکو زړونه انتهایي سخت وو د هغو په زړونو باندې د ظلم واسطې ولې شوې وې د دې نه بل لوی ظلم چرته کېدای شي چې د انسان په زړه کې د ټولو نه زیات رحم دا د خپل اولاد دپاره د خپل بچي دپاره وي د هغې خلکو د ظلم نه د خپل اولاد سره هم رحمونه چې دی نو دا سلب شي او وتې وو او بیا که په تاسو کې د چا اولاد او بچي د زوی نه خلک په لور باندې ډېر زیات خفه کېږي د نبي علیه السلام وسلام د راتلو نه مخکې د جهالت دومره تیرې وې د جهالت تیرو دومره زور لګولی وو چې هغه بچی چې دی انسان نه به پیدا شوه د هغې بچۍ په باره کې هم د انسان د زړه نه رحم الله د دې زړه نه رحم چې دی نو دې پرواز کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہ مخ کی جکم دے باز خلق جے رسول اللہ مبارک دراتلو نہ اورس تبا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لرال او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تبا خپل حالت بیان کل د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چے محسن دے انسانیت دے دا رستر گرا با اخ کی لاڑے خو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدہا رستو اڑو کو او دہا بوسیدہ غفہم چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے یو زنان را لا یا رسول اللہ تاسو دنیا تے تشریف نو راولے من جہالت پتیرو کے مکمل طور باندے
یا رسول الله زما سلور بچی پیدا شوی او ما سلور بچی پر خپل لاسونو باندې دفن کړی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم محسن انسانیت ورله یو پیغام ورکړي پیغام داري چې تاسو سلور معصومه بچی دا په لاسو باندې ژوندې دفن کړی دي، لہذا سلور غلامان بوالی او دا سلور بچو د طرف وای آزاد کی جس دار طلب کفاره وګرځي. یو کسرا یا رسول الله دنیا ته تاسو تشریف نور اوړې زمون په زړه ظلم تیرې وي. یا رسول الله اته بچی زما پیدا شیو او ما هغه اته لړه پاغه باندې سب قسم رحم نو خړلې ما هغه اته لړه پر خپل لاس باندې دفن کړی. محسن د انسان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دا ارشاد فرمای اته غلامان بواله او د هغه اته بچو د طرف یې کوم دی نو دا بیا آزاد کا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت ترا پیغام خو بخبل الله د نبی صلی الله علیه وسلم زامن لوکاله کې واسطل او هغه لړی پیغمبر علیه السلام لور کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بذات خود دا هغه لړی سره داسې محبت وساته لکه نبی پیغمبر علیه السلام کشر لور حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفر باندې ته د ټول اول بداغه کور تراغه او بیا چې وکړه د سفر نه کور تراغه د ټول اول با داغه کور تراغه او کله چې وتا اخیر بداغه کور تراغه چې د دې پلار او د لور په منځ کې د جدای او د فراق د نټړې رضایت کم شي او د شانت لور هم پر نبی صلی الله علیه وسلم رضایت ماینا د غرمې وخت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر کور کی تشریف فرمائے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ رالا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پاسره تندی باندې خپلئی کم زیبان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناس دے پاو زیبان دی لور کینا والا رسول اللہ مبارک امت تر اخی چتا سو انتہائی ظلم نہ کړی ری زمان راتلو نمخ کے تاسو حد پر ظلم نہ باندې کړی ری تاسو دوم ظلم کړی ری دوم رب بهای په خلکو کې عام وا چې کوم انسان پلار وو فاشو دا میراث په بخبل مس کې زامنو تقسیم کا هغه میندې چې پلار ملکو هیبوي هغه به هم زامنو ته میراث کې پاتې شوي. زامنو په پاو باندې نکاونه وتړل دوم رب بهای پرواز کړو نبی رسول الله والسلام د خپل اقوال او افعال نه اخول چې دا بچي خو قابل رحم دي دا لور خو یو عجز سیز دي. نبی رسول الله والسلام د راتلو نه مخکې قران سوال نسمه سپاره کې راغی نقشه راکاری و اذا بشر احد بالانثى ظل وجهه مصد وهو كظيم کله پچاوانی وزیر د لور شو مخ په تور شو له حسینه وډک شو خپل غم خپل ذهن کې وینا سوچ او فکر کو ایوم سکوالا هونن ام یدسوه فی التراب یرا پریر شرمی گم با معاشر کے جوندے پریرم اور کفارو کے خاکم لگا شب پس پس این ترا خبر رالا چیر کا جوندے دی پری خودا دا خو یور از نر خلق با پیغور را کئی اگر لور بای رواستا خار و دلان دی بای کرا اگر ما شما بچی باندی با رحم رانا گئی دا آغی انقلابی پیغمبر دراتلو نمخ کی راسی تیرے وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاسی لر حضرت فاطمہ تو زہرا تندی باندې خپل کړه ورته وای بچی سي شراوس دې نه هر مه پټه مالي. حضرت فاطمہ تو زہرا وای بابا جانا یو خبر استا کور لراوستم هغه خبر ادا چې زما خاون حضرت علی رضی الله تعالی عنہ درس وړو کور تراولو ما کور کې راغې نه ډوډې په خیر کړې د هر یو کس پیسې کې یو یو ډوډې ورسېرا ما چې خپل سي د ډوډې نه نوړې کولا زما زين ته فورن دارالل مار ځان سره دا سوچ کړي فاطمه نن خطا لري ډوډې نه نوړې ما تکړه ستا بابا جان خامیش را پار په نهر تیریږي ګره چې هغه خړلې او کبلې خړلې زر عالم ما نه وړوډې نه مکر سره خپل باندې هم وګیو ما باندې مخپل او خړا بابا جان نیمه می تاسو لراولا نبی علی صلوات و سلام ده هغه ډوډې نه یو نوړې ما تکړه او تیر کړه ورته فاطمه نه الله په ذات مېره قسمي نن درې مو لست د استار بابا جان خېټې تراوډم به نوړې سي. نبی علی صلوات و سلام د خپل لړو سره داسې محبت وساته پیغمبر علی صلوات و سلام دنیا ته خو چې دا یو عجز مخلوق دی زدر پیغمبر علی صلوات و سلام د راتلو مخ کې دنیا بالکل دانه تقسیم ولا چې دا زنانو مې انسان دی چا به دا شیطان پیداوار دی چا یې دا یو عام حیوان دی الله د دې نارینه د خدمت لپاره پیدا کړي سم چې عام حیوان د دې انسان د خدمت لپاره بعض حیوانات د
انسان د پاره پیړ دیولي بازي پيور کوي بازي سلمان اورو کې او بخور کوي هم د شاندار زنانه او حیوان دي چې الله د دې نارینه د خدمت لپاره پیدا کړي د چا مختلف رای دبل مختلف رای نبی رسول الله والسلام راغې رسول الله مبارک مخول هغه انقلابي پیغمبر د کم پنو باندې شنو د مجلس راوړل دي اچرا انسانانو تاسو ته بدشته د دې زنانه خو تاسو سره سلور رشتې تشدي ستاپر کور کې کوم زنانه ده یاستا لور د ستاره پاره رحمت ده یاستا مور ده د دې خپل د لانی غستاره پاره جنت ده یاستا خزر ده ستا زندگی په غیر د دین نه تیریږي یاستا خور ده ستاره پاره حیا او فرض ده نبی صلی الله علیه و سلم اقوال او افعال ده خلق ته رو انسان ته خو هغه خلق چې دی یو بل د خلې نه به نوړې را شو کوله لار کې بناسو د مسافر یو قافله وراله شام طرف ته وتل غریب بزان لا د تجارت سامان وړو لګ ګټه به پکړې وا د بلار سر باندې به ورته تر کې خولا کراسي پر عذاب یې نور کو قتل به کو دا هغه د خلې نه به هغه وړې را شو کوله انقلاب پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دنیا ته تشریف راوړ خلق ته انسان ته خو خلق ته انسان احترام خو هم او خلق چې خلق را خلې نه نوړي را شو کولې تاسو بیا په ځای اعمال وغیرہ کې اوریدلې دي یو صحابي وای راړم د جنگ میدان ته د جنگ میدان پر خاصه او مجاهدین تلو لاشنه پراتري زور عالم مار خپل تر زوی ولې په اداسي حالات کې د زخمونو بالکل زخمونو کې پر هر دے وینو کې لړلې دي سخت گرمای مخرا ما ته आवाज وکړه تر زوی مال او براولا ما یو ګلاس جام وغیرہ کې وبرا واسته ما چې کله د تر زوی خوال وېولې یو بل کا سواز کمال او براولا زما تر زوی وېتلې ویسا هغه بل کس ته جما او بور ورسولې یو دریم کا سواز کې مال او براولا دویم ما ته وېتلې ویسا ما چې دریم لو په وېولې دریم کس نو روح پرواز کړې دی او فاته زپ منډ دویم لرالم دویم نو روح پرواز کړې لري زره خپل تر زوی لرالم دریم چې کوم نه زما تر زوی هم دا سره تر په حالت کې د زخمونو برداشت نه کړې روح چې کوم نه پرواز کړې دی الله قران کې هر صحابه صفت بیا کوي ويثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصا خپل وګړي له بل ترجیح ور کوي خپل لباس نشته بل ترجیح ور کوي خپل تګې له بل ترجیح ور کوي هغه انقلاب پیغمبر دنیا ته راغی رو رو د خلکو چې کوم نه ذهنونه بدل کړل د خلکو ذهنونه بدل کړل د خلکو نظریه بدل کړې زمکه کې هم انقلاب راغی انسانانو کې انقلاب راغی جبو کې هم انقلاب راغی الحمدلله مختصر دور دې ښکاره کې هغه انقلاب پیغمبر د کوم پیغمبر پر باندې چې را مجلس راوړل دي دې ښکاره کې مکمل دنیا کې چې کوم نه رڼا خوره کړه هغه پیغمبر دا غره مخ کی تاریخ وګورئ زکارو کې غیور انسان باغ تصور کېدا کم چې ردی انقلابی پیغمبر نمخ کې د پردي سر نو ځان کنډول جوړ کړو سحر وې نهر باندې پاړی باندې شراب وسکل او بیا به خپل جامع پسمت باندې راخ کو دے د تکبر شعر به وې د انسان معزز به تصور کېدا د هغه انقلابی پیغمبر نمخ کې هغه انسان به غیرتی او هغه انسان به عزتمند تصور کېدا کم یو انسان په بلو باندې شوا پردي سر نو ډیر زیات پراتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغی او خلق کی سیانت راغی او خلق چې خلینا به نوړې را شو کوله نن وګور او خلق ته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ غلام راغی حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ د ډیر ورځو نه هر او وګی دے غلام ور تلغ ونتګي خوراک مخکې پیش کړي صدیق اکبر دا غی نه یو نوړې کړي غلام ور توي اقای او تپوس کو ور توي وای سر تپوس کې نور کله ما خوراک راول تا به زمانه تپوس کو کم زیری ګټلو کم زیری دیراو نن دې زمانه تپوس سره کو نوړې دی وکړه صدیق اکبر وای لوګي په ما غلب کړي وا لہذا ما تپوس سره کو غلام وسره توای چې سوال را د کم زیری دیراو غلام ور توای مال جهالت په دور کې یو منتر او سیر کړو دا بیا اجرت پاتیو نن په هغه لار باندې ستلم ما تا اجرت می راو شو ما تاسو راول حضرت ابوبکر صدیق په حالات کې کړم اب صدیق اکبر ته لګو ګورای مخکې د انقلاب پیغمبر نه چې د خلکو له خلو نه د یو بل نه نوړې را شو کوي وس هغه انقلاب پیغمبر کم تعلیم خلکو له ورته ځکه نبی علیہ السلام فرمای انما بعثت معلما صدیق اکبر اغه نوړې ولټې کې نوړې کې صدیق اکبر په اوپر اولای یو ګلاس تو بوس کی
الحمدللہ وی چی خوالی اڈیر شکر دے اگا حرام نوڑے دی سما پا خیٹا کیا زم نکلا دا تعلیمات دا اگا انقلابی پی عمر ورکلیو نند سرت دا قسم محفلون جس سجاوی دی دا علماء کرامی کئی در این مقصد سرے سیرت مانا سرا سیرت مانا دا حالت او طریقے تولیشی دا پیغمبر علیہ السلام سا طریقہ وا آغا طریقہ منگا دا پیغمبر علیہ السلام عزتو او خبر زندگی کی عملی رولو دا دیر پو بنیاد بانی دا سیرت دا محفلون سجاوی گی سیرت مانا حالت یا طریقہ قرآن کے اللہ فرمائے حضرت موسیٰ علیہ السلام لا اللہ پیغمبری ورکڑا پیغمبری سلام موسیٰ علیہ السلام لا اللہ موجزی ورکڑے دولوی موجزی حضرت موسیٰ علیہ السلام یوں موجزہ دا اب صحابہ گزار کرائے دہا بجوڑا شوا دویم موجزہ دا ترخ کے بیلا سمنڈا دا سی براوی سراغین برانا خطر اس بومی پشان موسیٰ علیہ السلام تا اللہ فرمائی اے موسیٰ علیہ السلام امسا گزار کا کلچی امسا گزار کرا داغین اجدہا جوڑا شوا موسیٰ علیہ السلام گبراو شو اللہ فرمائی خود ہا ولا تخف اے موسیٰ علیہ السلام وین سیرے گما سنعیدوها سیرت حل اولا دا بزرگم بی حالتا ہم قریب راولم در سیرت مانا را حالتا و طریقہ دا علماء کرام در سیرت دا محفلو نزد مقرری چی من پری کی ازدکو لپیغمبر علیہ السلام اقوال من پری ازدکو لپیغمبر علیہ السلام افعال او بیا دا نبی علیہ السلام حقا اقوال و حقا اقبال اگر جی کم دین اقبال کو زندگی کی عملی طور باندی راولو زکر کم یو انسان مولانا سے خبر اکڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر اخکل اخکلی طریقی منتخولی دی علماء سیرت کانفرنسی زکر کئی یو انسان کدا غوڑی سری و بہترین معلم جوڑ شم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنا کہ کم یو انسان دا غوڑی سری و بہترین استاد جوڑ شم دا استازی پاگا پاہا طریقہ او پاہا شاخ کے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقے موجودی دی کم یو انسان دا والی زدی و بہترین پلار جوڑ شم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ پر خود دا کم یو انسان دا والی زدی و بہترین خوان جوڑ شم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ پر خود دا کم یو انسان دا والی زدی و بہترین عابد و عبادت کون کے جوڑ شم نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ پر خود دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دے اسڑے پری کے معلوم اول والی یو انسان و زدی و بہترین حکمران شم نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا جی کم دے رو پری خود دا سیرت محفلی دا دیر پا رکی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی کم دے پا اعتبار دا پلاس را سنگو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا اعتبار دا خاون سر سنگو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا اعتبار دا استاد سر سنگو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا اعتبار دا یو لیڈر سر او دا یو بادشاہ و حکمران سر سنگو ہر یو انسان با دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حقت طریقہ گوری اگر اخپلی او کلچ مسلمان دا طریقہ اخپل اگر مسلمان کامیاب دے ولنا سیم خبر مخی وگر پیغمبر علیہ السلام سنت طریقی علماء مفسرین جی کم دیر دے آیت دلان دینا چی کل حضر موسیٰ علیہ السلام تا ساہران مخامر شل ساہران جی کم دے یو شب مخی دا فرعون مطالبہ کولا فرعون آئین لنا لأجرا ان کننا نحن الغالبین کچرتا من غالب پری موسیٰ علیہ السلام رالو منگلو سینام راکی اغورت و انعام و انکم اذن لمن المقربین آو انعام بہم در کوم دا غیر سرسر و زمان نزدی و خلقون اتاسو لگش و پس ساہران ایمان روڑی ہر یوم مفسر دخپل زوغ مطابق نقطہ نکلی دا چی اللہ ساہران تا ایمان ولی ور نصیب کا سو کوئی دا موسیٰ علیہ السلام عدب و کا موسیٰ علیہ السلام تا ساہران ہوئے تام سا گرزے کمونگ اخپل یام ساگان و رسے و گرزو دری عدب دو جنا یوم مفسر عجبہ نقطہ نکلی دا چی حضرت موسیٰ علیہ السلام لکلا دا ساہران مقابلی ترالل ندے ساہران یو خاص وردی اچھو ولی و دا فرعون ساہرانو فرعون دا طرف حکم شو چی موسیٰ علیہ السلام زمونگ ساہرانو سر مقابلہ کئی دا زمونگ ساہرانو وردی با دیو مچھئی حضرت موسیٰ علیہ السلام اینا سبا پر اخپل چوگا کے پر اخپل لباس کی جی کم دے ردے ساہرانو مقابلہ کم کل چی موسیٰ علیہ السلام دا ہو لباس وانے چھو فرعون حکم وکا چی زمان ساہران دیم دا موسیٰ علیہ السلام بشام جوگے وروا چھئی جوگی دی وروا چھئی او در سر دی مقابلہ وکی زکا دوانا جانے میں بیوشن وردی وارا چھئی موسیٰ علیہ السلام دا ہو وردی خوانا غستا خو موسیٰ علیہ السلام جی کم وردی آغستی وار اگا وردی ساہران اخبر اگلا مفسر وی نا